کندهار کې زمونږ د وطن چر روان شهیدان دي کدا بابر شهیدان راوخلو کدا کیسخوانی شهیدان راوخلو کدا سپین تنگی شهیدان راوخلو او کدا خړکمر شهیدان راوخلو دلته په دې خاوره باندې هر وخت د ظالم او د مظلوم په منځ کې یو کشمکش جاری وي چې په هغه کې مظلوم په یو سایډ وي ظالم په بل سایډ باندې وي نو مونږ تاسو به ملګرو په خپل ګروانونو کې ګورو مونږ تاسو به په خپل ذهنونو کې سوچ کوو مونږ تاسو به د یو بل سره مجلس کوو په دې باندې چې آیا خان شهید عبدالصمد خان چې دومره جیلونه تیر کړل د سر قرباني یې ورکړه آیا نن مونږ د هغه په لار باندې سم روان یو که نه یو روان آیا مونږ شپږ څلوېښت کاله بعد هم د هغه ارمانونه سر ته ورسول که نه مو ورسول باسیت کام مونږ ټول پښتون کام مجرم یو په دې کې د خان شهید او د باچا خان چې د هغې ارمانونه تر نن پورې مونږ نه دي سر ته رسولي نن په دغه ریاست کې چې څوک د حق خبره کوي څوک د وطن د سپین ږیریو د عزت خبره کوي څوک د تورسریو د عزت خبره کوي څوک د دې وطن د پښتونخوا وطن د بچانو د مستقبل خبره کوي هغه که منتخب نماینده دی په جیل کې به پروت وي هغه که ملا طاهر دی په جیل کې به پروت وي هغه که ارمان لوڼی دی شهید کېږي به هغه که د خړ کمر ځوانان دي په ګولو به ویشتل شي نو په دې ریاست کې مونږ به واضحه فیصله کوو مونږ به نور د خوف او د یېرې نه راووځو مونږ به په جار وایو مونږ به په هر سټیج وایو او مونږ به هر ځای دا خبره کوو چې مونږ وازید په دې ملک کې د غلامانو په رنګ کتین ژوند نه تېروو دا وطن مونږ ته چا هم په خیرات کې نه دی راکړی دا پښتونخوا وطن مونږ ته چا هم په زکات کې نه دی راکړی دا زمونږ پلارونو نیکونو د سر په قربانۍ ساتلی دی او مونږ به دا وعده کوو نن چې مونږ به دا وطن نور هم د سر په قربانۍ د دې ظالمانو نه ازادوو او د خپل وطن په خپلو وسایلو به خپل اختیار اخلو خپله ژبه به په خپل درسي کتابونو کې راولو کاروباري ژبه به یې ګرځوو خپل اتلان به یاد ساتو او خپل هغه کارونه به کوو چې په دې وطن کې یا زمونږ په کام کې کمک لري نن زما استا نصاب غلام دی زما استا چې کوم اکټیویټیز دي زما استا چې څوک هم د حق خبره کوي هغه غدار دی زما استا په دې وطن کې بښنه غواړم چې چا هم د حق خبره کړې ده چې چا هم د دې وطن خبره کړې ده هغې خلکو سره دوی هغه ناروا سلوک د نن ورځې پورې ساتلی دی چې د کومه ورځې نه پاکستان جوړ دی د نن ورځې پورې د پښتنو سره د یو د میرانې مور سلوک کېږي خو مونږ د دې ټولې خبرې نه د راوتلو دپاره زمونږ سره یوه لار ده چې مونږ به اتفاق او اتحاد جوړوو مونږ به په جرګه ځو یو بل ته مونږ به د ټولو پښتنو مشرانو سره که د سیاسي پارټیانو مشران دي که د مذهبي پارټیانو مشران دي کادم د ملګری نور پټانه مشران دي خو چې چرته هم پښتانه دي مونږ به ټولو ته کورونو ته ورځو جرګې به پې کوو او د هغې نه به دا خواست کوو چې مازی تاسو سره یو شئ چې د دې وطن د ټولې بلاګانو نه ځان خلاص کړو خو چې تر څو پورې مونږ سره یو شوي نه یو زمونږ په وطن به بد حال روان وي زمونږ په وطن کې به داسې پېښه منځته راځي چې د نن ورځې پورې په دې وطن کې داسې ظلمونه په دنیا کې چرته نه دي شوي لکه زمونږ د خلکو سره چې وشول پرون هم په وزیرستان کې یو بم بلاست شوی دی په هغې کې لس کسان نیولي دي په پنځه کسان یې راخلاص کړل پنځه کسان په جیل کې دي ورسره او په جیل کې په ټرچر کول کې
په جیل کې په وهلو باندې یو کس شهید کړی دی. آیا مونږ دومره حق نه لرو په دې ملک کې چې زمونږ د جرم دپاره مونږ عدالت ته څوک پیش کړي؟ او زمونږ داسې یاد پاتې دی ملګرو په دې وطن کې اډرامې خو ځان ته تېره شوې چې وایي چې تاسو د کورونو نه ووځئ، مونږ د تاسو په کورونو کې غله غواړو. په یو سایډ یې دهشتګرد وایستل، په بل سایډ یې مونږ را وایستلو. زمونږ کورونه یې وران کړل، زمونږ بازارونه یې وران کړل، زمونږ مارکیټونه یې وران کړل، زمونږ حجرې یې ورانې کړې، زمونږ جوماتونه یې وران کړل. او چې کمو ملګرو کمو خلکو چې کمو خلکو د هغې په خلاف خبره وکړه، چې کمو خلکو میدان ودرېدل، هغه خلک یې یا په ګولو وویشتل.